هغه څلور کسان په 50 کې راغلي. جابر وطن کې به سر ټیټ او د خپل وطن کې به سر لوړ बाजार से देखा मैदान دی دا جوړ دی د خواسین دی سيدون تدق واز دماغ دي فيها فرينده غلطه چاته جاي غادي حسين باقي پيو مې څه وره کنه چې کار وړو دی يا مشرع ها خايف من الميرا شوني كمل ها Aquí va a estar Rubén ahora.
پهلوان څنګه دی ښه جوړ کوم ډول پخلی پتا دی پهلوان بس وروره دا سیخ کې غوښه پخومه مایان پخوم هغه هم سیخ کې عام سیخ کې د دیګ بخار کې د چه ورګړي دیګ بخار کې اول سیخ کې غوښه پخوم بیا دیګ بخار کې تپ ورکوم دور چادان کو بری دنه ډبکه کینه کنه جخته جو هغه ته براغله وای دا څنګه ملا ټیکدار 200 روپے ورکړ ټول لکه یو کې نور کار ته خسر برابر کړل څلور ټیکدار طرف ته یو ډنګ ورکړ یو د دې طرف دې کې بازار تاو کې ځاتې ګوتې نو کومه ګوتر راشي ډنګ دا متدرس ته څه وګورو سره ما یو کې دي نن ځان سپین را دي کنه ما ومنه کنه هغه یو څلور طرف ډنګ ورکړ په پړې ونه تاو که سیده را دي نه الله پاک خپل ورته په غضب سره خپل الله پاک والله كده قانون خطر کی څنګه ته خوشحالي او د هغه معاملې کیږي ولسی یو نیم چې په ځان ته نه خبره خلکو ته وتاله په دې ځان مالدار ران بلارین مالدار شکر دې خېنې مې من مردم توپ مردم توپ شاکر اکرام على بدنه وجدار مرانه زبير بيدم العوام راكا یومین بنی ګوره په باندې یو کیلو درې څه دا خپل نیمه او 50 څه بازار کوي هغه څلو کسان په 50 کې دا څلو په مدرې باندې کېږي په خدا او دا په افغانستان کې جابر وطن کې به سر ټیټ او د خپل وطن کې به سر لوړ دومره په دې به تعالی انجام کړو را کړو دا به واله می باقي پر بوله پر دې چې شم په خړه ده دا نو به دا اوس ته په اړه به وای دا ګرام کوم ده چلو راګي چې 50 ورکړي نیم دی ورته چلو یو څه شهید دی ما دې ویډیو کنه هغه یو څه شهید دی شهید او دا خبرې ما بوله شوي او څه درته
دا یو نیمه کیلو ښه کړی دي خو پاک په نفرت کار کښتنې ده Megint pekje dat iets zegt. Waarom niet? Você pode jogar esse pouquinho agora aí? Não, olha. Fala lá assim. Olha aqui, ó. Aqui no Zalão, da zona, o coisa de sarou, बच्चों का पास हां वाला जामुन उगाने वही जामुन दोनों बॉडी दी बची नमक बराबर दे دیو کې خزه کول څه دیو کې سړی دیو کې سړی دیو مالا که چند را کولی باساسیم معامله دقیقه دا تخت د څه وساله لیمو د څنګه چې په د هوا په څپو کې سر کې را سر کې مګر ګل دي فشار په ذریعہ باندې جوړي ګورم او په کومه طریقه دی ورواچوله یو ځل بیا ټرای کې ورسره چې موږ سم وګورو
شهادت د ما بیزتای کړی جوړستی ورته ما ته بیغه وکړه خیر صاحب چې لکه چې ډېر خون کوي سپلک نیولې دا ګیلاس ګلاس خو چای خوان کوي ولا جلال آباد چای ده चला आता नाही वळणावळी रागले कॉल रागले